نن به موږ د کلاس 9 چپټر نمبر 10 شروع کوو چې دا هی موږ سره د کانګروئنټ ټرایانګل. نو د ټول نه مخکې به لومبې موږ ته چې پته وي چې کانګروئنټ ټرایانګل څه ته وایي. لومبې د کانګروئنټ نه مخکې چې تاسو ته ټرایانګل پته وي چې واټ از ټرایانګل. نو ټرایانګل تاسو په مخکې کلاسونو کې ویلي چې هغه فګر چې په هغې کې موږ سره 6 ایلیمنټ وي، 3 پکې سایډونه وي او 3 پکې څه وي اینګل وي. مطلب یو کلوز فګر بند شکل چې ایټ لیست 3 اینګل and 3 سایډ پکې دي ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ ټرایانګل وایو. اوس پکې بله خبر راغله کلاس 9 ته رسېدو نو اوس پکې خبر راغله د کانګروئنټ ټرایانګل. نو اوس کانګروئنټ ټرایانګل څه ته وایي؟ نو کانګروئنټ ټرایانګل آر د ټرایانګل which have the same size and shape. وی کانګروئنټ ټرایانګل موږ هغې ته وایو چې د هغې به سایز هم وي او شیپ ته هم وي. لکه مطلب دا زه یو اګزامپل لرم، دا څه شی دی؟ دا یو ټرایانګل ټیک شوه او دا به موږ لیبل کړو دی، مطلب this is A, this is B and this is C. بله دا خبره هم چېرته چې د کانګروئنټ ټرایانګل ته کله کمپیریزن کې نو د دې لپاره بل ټرایانګل هم وي، مطلب څه سره ده کې بل د دې په شان یو بل شکل به وي لکه دا شو ټیک شوه. دا هم ورته هم لیبل کړو DEF. نو دا به کله کانګروئنټ وي چې کله د دې کرسپونډینګ سایډ او کرسپونډینګ اینګل څه وي سره برابر وي. اوس کرسپونډینګ سایډ څه ته وایي؟ مطلب ګوره دا اے سی ما سره په دې ټرایانګل کې دی، څه شی دی؟ دا اے سی چې کوم په دې ټرایانګل کې دی او په دې ټرایانګل کې موږ هم د دې په شان شکل مطلب هم په سیم پوزیشن باندې ټیک شو. نو دې ته وایي کرسپونډینګ سایډ. او د دې لپاره چې موږ کوم میتھمیټیکل سیمبل یوز کوو هغه دا دی موږ سره ډبل سایډ ایرو یوز کوو ټیک ده. چې کله موږ کمپیریزن کوو د ټرایانګل کنه نو موږ به پکې دا خامخا چې لکه مطلب دا ټرایانګل زه د سره ګورم کنه نو زه دا د دې څه په مقابله یا ورسز ورته هم وایي ویس ټیک شو. نو اوس دا اے سی چې شو دا څه شو؟ کرسپونډینګ سایډ د کوم ټرایانګل؟ د ډي اے ټیک شو. ښه که د دې کرسپونډینګ اینګل اے به څه وي؟ د کرسپونډینګ چې کوم اینګل دی اے د دې کرسپونډینګ اینګل موږ سره ډي دی. مطلب وګوره دا چې کومه اینګل ده اے ده کنه نو د دې هم په دې پوزیشن کې په دې ټرایانګل کې ډي ده کنه ای خو بنالو کنه وګوره هم په دې ګډ باندې چې کوم ورټیسز باندې هم په دې ورټیسز باندې چې دې ټرایانګل کوم پوزیشن دی او ما غوالو نو دا به موږ کانګروئنسي به موږ داسې شو ټیک شو. اوس د کانګروئنسي لپاره موږ سره په ټرایانګل کې 6 ایلیمنټ دي، مطلب 3 خو پکې سایډونه چې 3 اینګل شو نو دا ډېره ګرانه شوه ټیک شو. نو دا یې لپاره دی بیا پاسپیټ अब موږ سبا کې ډسکس کوو چې اوس دا سایډ کوم ځای دا اینګل کوم ځای نو دا وي 2 ټرایانګل A B C ما چې کوم اخسته ټیک شو. ټرایانګل A B and C ټیک شو and triangle DEF like a triangle DE and F are said to be congruent if the following 6 conditions are held. چې دا ټرایانګل به د فوټو سټیټ کله وي فوټوکاپي ایگزیکټ ډوپلیکیټ به کله وي چې کله دا ټرایانګل د دې شپږ ایلیمنټ سټیسفای کی، مطلب دا ټرایانګل د برابر دا اینګل د برابر شي دا اینګل د برابر شي او دا اینګل د داسې کرسپونډینګ سایډ اے سی د برابر شي دا سایډ د برابر شي دا نو بیا چې دا ټرایانګل ته اوچت کی او د دې د پاسه کی نو دا به ایگزیکټ ډوپلیکیټ وي. لکه څنګه موږ چې یو پیج نه موږ وسو پروډسټیډو وسو ما راځي کنه ټیک شو چې څومره ایلیمنټ په هغه پیج باندې او په بل پیج موږ سره شي ټیک شو. نو د دې لپاره اوس میتھمیټیکل فارم څنګه لري او لومبه خو بدل شي چې ټرایانګل اے بی سی دا څه نشان دی؟ ورسز یا کرسپونډینګ ټیک شو. یعنی مطلب دا ټرایانګل زه دی بل ټرایانګل سره ګورم چې په دې کې څه شی دی او په دې کې څه شی دی ټیک شو. نو په دې کې موږ لومبه کرسپونډینګ سایډ ګورو څه ګورو کرسپونډینګ سایډ څه ته وایي چې په دې پوزیشن کوم سایډ دا په دې ټرایانګل کې دی ټیک شو. نو په دې کې ما سره لومبه چې کوم دی AB is congruent to this is the symbol of congruent ټیک شو. چې کله موږ از ایکوال ټو ساين واچو او تاسو علامت علی کې کنه آی باندې چې کوم هغه داسي وي ټیک شو. دا به واچو دا د کانګروئنټ د از ایکوال ټو دا او دا پاسه کې دا نشان واچو دا سره پاره شو کې دا د کانګروئنټ ټیک شو. موږ وایو چې دا اے بی سایډ کانګروئنټ نو کانګروئنټ مطلب څه؟ مطلب کچری دا ما سره 5 سنټي میټر وینو دا به هم 5 سنټي میټر وي دا کانګروئنټ مطلب خو دا دی کنه ټیک شو. نو چې دا اے بی 5 سنټي میټر شو په دې ټرایانګل کې نو دا به هم سوي 5 سنټي میټر وي ټیک شو. مطلب دا برابر شو. سیکنډ مونږ ګورو اوس دا یو سایډ مې وګورو اوس زه ګورم ای اف څه ګورم ای اف نو ای اف ما سره دا دی کنه ټیک شو. په دې ټرایانګل کې دا مطلب دا ما سره 6 سنټي میټر دی څومره دی 6 سنټي میټر د دې کرسپونډینګ سایډ سره بی سی دی کنه نو دا به هم سوي 6 سنټي میټر ټیک ده کنه ټیک شو. اوس پاتې څه شو پکې؟ اوس پکې یو سایډ پاتې شو چې اے سی پاتې شو او بل پکې ما سره څه پاتې شو
डी एफ پاتې شو ټیک شو کنه اي سي او डी اف یو سر چې ما فاصله دا دلته وکړه اي بي رو به دلته ټیک شو پاتې پکې شو डी اف برابر شو د اي سي نو وګوره د دریو سایډونو ما خبر وکړه څه خبره مې وکړه د دریو سایډونو چې مطلب دا 5 سنټي میټر شو دا 5 سنټي میټر شو دا 6 سنټي میټر شو دا 6 سنټي میټر شو او دا 3 سنټي میټر شو نو دا به هم سوي 3 سنټي میټر وي نو درې خبرې پکې مونږ یعنی د دریو ایلیمنت خبره مونږ اوس پکې پاتې شو د دې انټرنل انګل پاتې شو انټرنل انګل مطلب د نننې چې کوم انګل دي ټیک شو یو انګل ا یو انګل بی دا یو انګل سی دا ٹھیک شو کنه انګل کله جوړیږي چې کله مطلب 2 لاینونه په یو پوینټ باندې ملو شي نو ګوره دا لاین د دې مخه را خوشي دا او دا بر نه نو د یو ورټکس جوړ شو دیس از کال ورټکس نو په دې باندې چې کله او څنګه نو دې کمبینیشن ته بیا موږ سوي ته وایو انګل ځکه دا انګل ډیفینیشن دا چې د کمبینیشن اف ټو which have a common vertex ٹھیک شو کنه نو دا یو انګل ا اوس په موږ دا چې کوو نو د دې کریسپونډینګ چې کوم انګل دی د انګل ا بسوي په دې سیکنډ ټرایانګل کې دا بسوي डी وي دا به डी ٹھیک شو کنه مطلب کچې دا 60 ډیګري وي نو دا به هم سوي 60 ډیګري وي اوس د دې بي کریسپونډینګ انګل په ټرایانګل دې کې بسوي ای ٹھیک شو کنه مطلب دا ما سره 70 شو نو دا به هم سوي 70 ٹھیک شو بل ما سره سی دا سی پاتې شو کنه مطلب ا مو شو بي مو شو اوس د سی نمبر دی کچې دا سی 80 وي نو دا به هم سوي 80 به وي ټیک شو کنه نو ګوره دې سره زموږ سره انګل ا د انګل डी برابر شو انګل بي د انګل ای برابر شو انګل سی د انګل ا برابر شو او دا ولې برابر شو ځکه چې دا کریسپونډینګ انګل دی او دا کریسپونډینګ انګل ډیفینیشن کې برابر شي چې کریسپونډینګ ان انګل ار الویز ایکوال دا به همیشه سوي دا به برابر وي نو چې کله دا 6 کنډیشن سټیسفای کی دا ټرایانګل چې دا په د باندې کې دا بس شي دا برابر شي نو دا به کنګروئنت ټرایانګل شي اوس دا کنګروئنت ټرایانګل موږ سره سړي س پراپرټیز دي ټیک شو چې لومبه پراپرټیز موږ سره د ریفلیکسیو پراپرټي ار آیډنټیټي پراپرټي ټیک شو وی هر یو ټرایانګل به د خپل ځان برابر وي لکه موږ څنګه وایو چې هر یو نمبر د خپل ځان برابر دی موږ دا چرلې چې لکه 2 د 5 برابر دی لیدل دې 2 د 2 برابر دی 1 د 1 برابر دی 0 د 0 برابر دی 5 نو دا رنګ په ټرایانګل کې چې هر یو ټرایانګل به د سوي د خپل ځان برابر وي چې کله تا داسې پراپرټیو کدا چې لکه 2 د 2 برابر شو ټیک شو کنه نو دې پراپرټي ته موږ ریفلیکسیو پراپرټي او چې کله یو ټرایانګل اي بي سي او دا اي بي سي موږ پکې دا ولیدو نو مطلب دا څه شو دا آیډنټیټي پراپرټي یا ریفلیکسیو پراپرټي شو ټیک شو دویم پراپرټي موږ سره سیمیټریک پراپرټي څه شي سیمیټریک دا په چپټر نمبر 2 کې ویل ټیک شو چې کله یو ټرایانګل یا یو نمبر ما واغستو چې الګا 2 ملټیپلای بای 3 از ایکوال ټو 3 ملټیپلای بای 2 مطلب صرف آرډر می انټرچینج کو ټیک شو نو دلته کې مطلب یو ټرایانګل ظالم چې ټرایانګل اي بي سي which is congruent triangle DEF ٹھیک شو کنه وامه غستو اوس دا DEF ما مخکې کو او ABC ورپسې کو نو دا څه قسمه انټرچینج چې کوم دی پراپرټي ته بیا موږ سوایو سیمیټریک پراپرټي ټیک شو او درې مډیرا امپورټنت په تیورم کې بدا درې ور پراپرټي موږ سره یوز کیږي آی ته موږ وایو ټرانزټیو پراپرټي څه ورته وایو ټرانزټیو پراپرټي نو دا ټرانزټیو پراپرټي د لپاره موږ سره د درې ټرایانګل ضرورت دی سو ټرایانګل ضرورت دی ما لیکلي چې د پراپرټي سټیټ دی 2 triangle is equal to a third triangle دو ټرایانګل می واخلې فار ایگزامپل دلته کې زالم دا دی ټرایانګل A B and C دا ټرایانګل می سوا کستو زویم چې دا کانګروئنت دی د یو بل ټرایانګل چې دا غنوم دی ټرایانګل D E and F خبره باندې پېښوي کنه نو دا ما خو چې درې ضرورت دی کنه اوس دا سیکنډ چې کوم ټرایانګل دا زره یو بل ټرایانګل برابر علم چې دا هینو می ټرایانګل X Y and Z نو چې دا ټرایانګل د دې برابر شو دا ټرایانګل د دې برابر شو او دا ټرایانګل د دې برابر شو مطلب دا A B C او X Y Z به برابر یې کنه نو چې کله دا څه قسمه پراپرټي راشي دې ته بیا موږ سوایو ټرانزټیو پراپرټي دې کې څه مسله شته نو سره ٹھیک شو موږ سره د کریسپونډینګ انګل نو کریسپونډینګ انګل څه ته وایي کریسپونډینګ انګلز ار انګل that are in the same position in any two different या 2-dimensional shape is called corresponding angle ما سره دو triangle دي this is triangle 1 A B and C and these are X Y and Z دو triangle دي نو موږ دا corresponding angle خبره کوو نو موږ په هغه لیکچر کې ویلو چې کله موږ congruency څه کوله شو کوله
نو ګوره دا انګل ا چې دی دا انګل ا په دې ټرایانګل کې ګوره په دې ټرایانګل کې د پوزیشن باندې بل انګل کم یو دی x دی ټیک شو نو انګل a is corresponding to angle x ټیک شو کنه او دا به همیشه برابر هم وي نو انګل a چې شو دا د انګل x شو برابر هم شو او دا د corresponding انګل ده ټیک شو کنه او ډیفرنٹ مطلب دی ګوره چې دا بیل شکل دی دا بیل شکل دی ټیک شو کنه او ما دا ویلو چې کله موږ corresponding الو د دې لپاره یو ټرایانګل کې دا نشي اخستي ټیک شو یا په ریکټنګل کې دا ته نشي اخستي ټیک شو د لپاره بعد د دوه ټرایانګل یا د دوه ریکټنګل ضرورت دی ټیک شو نو ګوره انګل a چې ما وکړه انګل x سره دا څه شو دا corresponding انګل شو اوس د انګل c corresponding انګل په دې ټرایانګل کې کوم یو دا هغه صرف دا ما سره ټیک شو او دا غرنګ b ما سره څه شو د b ما سره وای شو نو دې ته موږ څه وایو چې په دوه ډیفرنٹ شکلونو کې مونږه corresponding انګل داسې فایند کوو ټیک شو چې د c ما سره څه شو z شو او د b ما سره څه شو دا y شو نو these are corresponding چې په سیم پوزیشن باندې ټیک شو کنه وګوره د پوزیشن او د پوزیشن سیم دی کنه نو these are corresponding انګل ټیک شو دا غران corresponding ساید هم دی مو سره ټیک شو چې کله دلته کې موږ د انګل خبره کوو دلته اوس موږ د ساید خبره کوو اوس دلته کې ما سره په دې کې وګوره په دې ټرایانګل کې AC نو دا د ساید خبره شو نو د دې ټرایانګل چې کوم ساید دی AC په دې ټرایانګل کې د corresponding ساید کوم یو دی مطلب د AC ما سره څه شو ما سره څه شو XZ شو ټیک شو دا د corresponding ساید شو ټیک شو او دا غرنګ د AB corresponding ساید شو ما سره ځکه چې دا ولې د corresponding ساید شو په سیم پوزیشن باندې دی کنه او دا غرنګ سره چې کوم د BC شو دا ما سره څه شو YZ نو these are corresponding side and these are corresponding angle دې کې څه مسله شته چاته